بل دې میاشتې فضیلت او بهتروالی په نورو حدیثو مبارکو کې دا ذکر کیږي چې په دغه میاشت کې کم بنده بل بنده ته روژه ماتې انتظام وکړي مختلف حدیث ذکر کیږي. یو حدیث مبارک کې دا ذکر کیږي، نبی اسلام فرمی من فطر صائما او جهز غازیا وجهز حاجا فإن له مثل أجورهم من غير ينقص من أجورهم شيء. معجم کبیر کی امام تبرانی دا حدیث مبارک ذکر کرده دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چا چر وجدار تا انتظام کر، چا دی او غازی اسباب برابر کرل دے غزا، یا چا انتظام کی او حاجی لرا دے حج دا اسبابو، نبی انبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دی تیارون کی لرا مثل أجورهم دروجی نیون کی سڑی عمرہ دیرو جی انتظام کون کی لپارا اجر ثواب دو مغرو جدار عمرہ بئی دو مغا غازی اسباب براول دے غزا دیا غزا کون کی عمرہ ثواب با اللہ پاک دی انتظام کون کی تم اللہ ور کی. یاد آغا حجی چا حج تتلے دے دل تا دے معشومانو تپوس کی دیا غل پارا کارونا سو ضرورتون اغا دے پورا کی دے حجی عمرہ ثواب با اللہ پاک دی انتظام کون کی تا ثواب اجر ورکی. لکه سرنگ مثال بطور یو طالب العلم تا یو سخی سڑے دی آغا دی درس دی مدرسی دی آغا دی خرچ و دی مشرف انتظام کی دتم اللہ پاک آغا عمرہ اجر ثواب دی آغا طالب العلم دی طلب دی علم اجر ثواب دتم اللہ پاک ورکی. بلیو حدیث مبارک کی دا ذکر کی چنبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی ترمیزی شریف حدیث دا من فطر صائما كان له مثل اجره غير انه لا ينقص من اجر صائم شيئا. پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې څوک چې یو روزه دار ته روزه ماته ورکی نو د تبه هم د هغه د روزه عمره ثواب ملاویږي، خو د روزه دار د روزه د ثواب نه به هیڅ شی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی نه به کمیږي. نو دا یو سړی ذهن کې ونوي چې زه د بل چا رزق و طعام بانی رو جمع تم زما رو جی ثواب کی با کمی رازی، نبی اسلام فرمی اس کمی نرازی استاد رو جی ما خپل پورا ثواب دا، خوچی چا در تا انتظام کرده رو جمع تا کی اغم را اخوب هم رو جنی ولی دیاغ در رو جی ثواب اغلا استاد در رو جی امرا ثواب اللہ پاک دی بنده تا هم مر کی انتظام کون کی. او بلی و حدیث مبارک کی رازی چه کم سڑے کم مسلمان بل مسلمان ته یو خیر خا کار خودنه کی ترغیب ورته ورکی ترغیب ورکون کی لرا مسئله خودن کی لرا هم الله پاک دوم راجر ثواب ورکی چې کم مسئله باندې سمرا عملوش. من اخبر عن الحسنات فهو كفاعلها، چا چې سړی د نیکو کارونه خبر ک دا خبرون کې سړی داس د لکه نیک عمل کون کې. مثال به طور یو مسئله ستاس د شوا اگر دی بل مسلمان تاو خودلا نو کما مسئله دی چه بل تاو خودلا پی عملو که تا تم دی آغا مسئله عمل شی عمرا ملگری چه عمل پیو که تا تا ثواب پی ملوی. اندارنگی او بل حدیث مبارک کی دا حدیث مبارک ات ترغیب و ترهیب دی حدیث یو کتاب دا آغای کی ذکر کرده، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاچه روزه دار تا انتظامو که اگر ثواب ام اللہ پاک ورکی خو ملائکی بدل پار دعا کی دی مغفرت او جبرئیل علیہ الصلات والسلام با لیلۃ القدر شپه باندې دی انتظام کون کی ته دعا کئ. پیغمبر علیہ السلام فرمی من فطر صائما علی طعام و شراب من حلال، چاجد روزه دار د پاره د خپل حلال خوراک او د سکول یا شربت یا وبونه د جماعت انتظام وکه پاغه خوراک وکه پاغه سوسکل، نو پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمی صلت علیه ملائکتو فی ساعات شهر رمضان، پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمی چه ملائک با در رمضان دمیاشت بدی ساعتونو باندی ساعتونو دادا منا سبا بیگا پشمنی ٹیم کی نیمشبا کی پا نصف النهار کی پا دی ساعتونو دیشپا و رس کی دل بارا با ملائکی دعاگان دی مغفرت کی او ملائکی با دباند رحمت را لیگی. او پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمی وصلی علیہ جبرائیل علیہ السلام فی لیلۃ القدر،
پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی لیلۃ القدر شپہ بانی برحمت بھی جبریل علیہ السلام را لیگی پا لیلۃ القدر شپہ بانی دی روجے انتظام کون کی بندل پارا بلیلت القدر شپہ بانی جبریل علیہ الصلات والسلام دعا دی مغفرت کر نو بمیاش دی میاش در رمضان کی بہترین شپہ دی لیلت القدر شپہ دا پا ملائکو کی بہترین ملائکہ جبریل علیہ الصلات والسلام دا پا دغا بہترین شپہ کی با بہترین ملائکہ دی انتظام کون کی لپارا دعا دی مغفرت کی یو بل روایت کی چیدہ روایت حدیث مبارک پا مشکات المصابی حدیث کتاب کی لکر شوی پیغمبر علیہ الصلات والسلام دی روجی انتظام کون کی لپارا دری انعامات ملاوی دو ذکر کی اول انعام دا پیغمبر علیہ السلام فرمائی چا چا لر دی روجمات انتظامو کو گناہون مغفرت بید کی گی دویم دی جہنم نباز آدی گی دریم دی روجی دیغا روجی نیون کی بندہ عمر ثواب با دی انتظام کون کی تمیلوی گی خو اغا روجی ما تون کی سری اجر ثواب کی با کمی نرازی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من فطر فیه سائمن چاچی پدی میاش کی دی اللہ رضا دا پارا دیو روجدار باندی روجمات او خوڑ کان له مغفرتن لذنوبی ہی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمیدا به دل پر دی گناہونو مغفرت وی وید قر رقبته من النار او دی جہنم نہ داد آزاد دلو یلو یا ذریعہ بوی وکان له مثل اجره وی به دی روجی مات انتظام کون کی لپار پشان دی روجن ان کی اجر ثواب بی من غیر این ینقص من اجره شیون بغیر دنا چی کمی با دی روجی نیون کی سڑی پر روجی ثواب کے بن رازی یعنی درو جدار پر ثواب کے بحث قسم کمے نہ رازی وچا جے درو جماعت انتظام کرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چ اگے تبا دی پورا روجی ثواب اورتا اللہ پاک ور کئی عمدی وجنا دے اسلاف و دے نیکان و صالحان و درو جدار لبار دے خوراک انتظام کولو واقعہ ذکر شویری اغیب با پدی بانا دیر زیاد احتمام کو لکنن سبا باز خلق واقعات وی چومری للاشی حرم شریف دا بمیاش در رمضان کی دا اغز واقعات وی چه خلق دا شیخان دا اغز خلق بزور دسترخانون بان اخپل کی نی او دی باندی رو جماعت کیا و رو جماعت اور تا انتظام پا اعلی طریقی سر کردی امدارنگی تفسیر روح البیان دیو بزرگ دا اغا ببارک فرمائی حماد ابن سلمہ رحمت اللہ علیہ و مشہور بزرگ تیر شوے اگر پا میاش در رمضان کی ہر اشپا دی پنزوس رو جدار لپار در جماعتی دی خوراک و دسکاک دی انتظام کو او اختر پشپا بانے بای ہر یو تا کو یو جوڑا بیور کولا صاحب دی تفسیر روح البیانوی کانا حماد ابن سلمتال امام الحافظ یفتر فی کل لیلت میں شہر رمضان 50 انساناں وإذا كان ليلة الفطر كساهم صوبا وصوبا وكان يعد من الأبدال وإذا حماد بن سلمة رحمة الله عليه أو إمام بزرگ دي أبدال نو دي پنزوس كزانو دي أغيد رو جماعت انتظام بيكو أو جي كلا با اختر شدي لبار دي لباس أو دي جامو انتظام كو نو دي دغا عجر صواب لبار چمنگ دا اللہ پاک دي دمر رو جدارو ثواب راکی صحابہ کرام اغیبا چه کم فضیلت والا عمل یا حکم دے احکام باوری دو صحابہ کرام با اغیبا عمل کرا وست دغا حصد دی حدیث مبارک یولوی روایت دا اغیبا کی ذکر کی صحابہ کرام پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تعرض کی اور تید اللہ اید اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان خطول دمرا وسن لری چه اغا بل یو روجدار لپاره در جماعت انتظام کی زکه بعض صحابه بداسی چه بل کس در جماعت انتظام کولی شی من طول خونش کولی دی ثواب نه مطلب دا چه من محروم شو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او فرمیل صحابه کرامو تا دغه در جماعت انتظام کون کی تا اجر و ثواب چه ملاوی که در جدار در جی عمر ثواب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او فرمیل دا پا یو کجور بانم ملاوی گی چا تا دیو کجور ورکنا
روجه په ما تکړه تا ته روجه عمره ثواب ملوي. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مسقط لبنین موي یو ګټ په یو ګټ لسی. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمه شربتو ما یو ګټو بچا ته روجه ما دی وخت کې ور کې سوګ تنظیم دی او بو کې دی خو بو د شربت یا د پي یا د کجورو دل بار د اجر ثواب الله پاک دی تنظیم کوون کی ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې ور کوي. دلته ذهن کې دارا چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې چا روجمات تنظیم وکیا استاپ دی یو ګټو بو باندې پي باندې لسی باندې یا مطلب په کجورو باندې چا روجمات کړل تا ته به د روجی ثواب ملاوی. تحفه رمضان د مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله تعالی علیه کتاب ده. هلته یو رساله دی غلطیا کړې ده د یو غلط فهمۍ وایي. بعضې خلک روجه دار ته د روجه ماتې دپاره چې سور کې بیا ورته وایي چې ته به روجه زما په دې کجورې باندې ماتې یا زما په دې شربت باندې به ماتې. نو په دې سره یې د مقصد دا وي چې کله بیا زما په دې کجوره باندې یا په دې شربت باندې روجه ماته کې نو ماته به د روجي ثواب ملو شي. اشرف علی تنوی رحمت الله علیه فرمای دی وینا ته هیڅ ضرورت نشته ځکه الله پاک رحیم او کریم ذات ده. سوچ روجه دار ته د روجه ماتې د پاره سور کی کاغه وبی او کاغه مثال شربت یو کاغه پی او کاغه کجوري یا کاغه ترکاری او روټی که روجه دار د ده داشه روجه ماتې کې ابتدا کی اخری اے پہ میز کی اخری اے پہ آخر کی اخری پہ دے ٹول سورتون کی دے ورکون کی دے کجورو یا دے اوبو یا دے توام یا دے شربت درو جدار درو جی عمر سواب بملاوی گی. نو درو جدار لپارا چی سور کے دے ورکول پہ وقت دے ویناتا ضرورت نشتا چی تزما پہ دے خوراک بان رو جماعتا کا